کیوه ازوی ناستو یو سره خط سره ده ده میراد خلافه ده گمراه سره ده گوه دینو ران کنه اپی غمر خواهد تو دینو ران کنه نوچه خیلی بلو فاشی نقل او تاگاره چه او دینو دنو دو دین جورا او بینو ویشو رانه فیما ازوی ناست پا خبر پوش که خلق و تخکاری باعث ره ده خخکاری واقعات تخنه فیما ازوی ناست ام کنتو شوارا ایتاسو حاضر وی نوکا ام متصلشی دا تاسو دا خبری که ایتاسو وی کنوی او که ام منقطشی نو ایتاسو نو ایتاسو او بل اترین دا خبری ایتاسو حاضر وی نو ایتاسو سی اقوب الاسلام فولو بچوتا اغتا حاضر شمار این اسباب دا مرگو مرگ راورا سید اسباب دا مرگو اس قالو بری بیتو توی ما تا عبدالن مالی دا چا عباد پکوی دا کوم شي کوي د یو توحید سره باید ورسو مقصد دا دی چې د وفات په جنته خو ته خوې او د وفات په قصد فکر وایي نو ته شي په دغه توحید سره باندې کله نه عبد الله کا ستاسو معبود عبادت پکې ولا هاي په ستاسو ته دا یو څه ضروري کنه دا نه بڑا ہے او راشد ابراهیم اسماعیل اسحاق ابراهیم پلار دی نیکه دی کنه نیکه پلار اسماعیل پلار دی ترلی او حدیث بازی ترد وشان دا پلار او تغییر دی اکثر پا اقل بان او اسحاق دی خود پلار دی نیکه دی الہ واحدہ اغینا بدل او دانا کرده دا موصوبا دو معارفین بدل بی کدشی یو معبولو تو بارا میولیوی چه تظیم دارا ویسی چه آل حد متعدد ونحن لئے مسلمون امو دا اللہ نتارت فعبودیت مانده تلک امت دائر جماعات تیر شو امت مانا جماعات اما مانا قصد او هر جماعات وی جمعکی او امت یا دین یا زمان او مکان اگر دسو امت پر یو کنی کسی گی امت وی پر یو دین اسی گی اگر امت وی پر یو زمان اگر اسی گی اگر دکت یو دل قصد کئی اما یا امت دا دغه سوال علي کتاب سو يره په خپل خيو کوم کنه لا دي کوم خلق يرشي دي کنه خدا خو دي کنه الله يتلك من قد خلق لها ما كسب لا يختل استاذ خپل لها ما كسب اكسب سو جلب المنفعت او ایک دغه په جمله دغه څه سمایي په خو کې په بده کې نه لیکن کوم مستعمل نن ته به یو کې تحكم ولكم ما استصبر والعمل لو يا معشر قريش ان اولى الناس بالنبي المتقون يا قريشانو يزدي خلقنا الله تا متقيا من شيء في سبيل من ذلك فانظروا بل رواه تلقي ابن كثير نغا في ذي نقل فيه فرمائي بسم يا بني هاشمين ابن ابي حاتم بحوالا قيامت كي بسي منشي كي خلق راهيه ورنس لك خيار ساتي تابداري وصاف بنصبه فده پوش فيه خلق بوئی من جا پیغمبر نصیر دیو مانی کارنے کی یا بنی آشمی لیت الناس بی اعمالی و تأتونی بی انسادتون و نصدنا سبرا من جا بوئی فلا تسألونا تاس نبتا پوزنی کی لیمات چه پیغمبران تک استاس و استاس و عمل تک اس کے دیشی وقالو کنی بنی نصارا فکر و ایدی بخبر کر کے یا یهودیان شئی یا نصارا شئی یا پاک تلحیق دے دو غیلو کو وینا گانی قال یهودو کنی بودن وقالت نصارا كون نصارا او دا اللہ رکھے جدید غلط دعوت تحبذی لار ببیع عمر قلوا نا بل نا نا نسی نکو ملت ابراہیم نکون ملت ابراہیم کیگو ملت ابراہیم یا نتبع ملت ابراہیم انتا جید ملت ابراہیم کم ابراہیم حنیفا چنیغو حنیف اکرے مستقیما نیخ یو طرف امان یا غلط دین اپنی خو مائل دابیانو واتی نونا دین حق او حنید وی متدین تاوی هموی دین دار او دین تاوی دین حنید تے ابراہیم حنید تے ملت حنید تے نهو بی علیہ السلام او دین حنید تے کہال دی ابراہیم نحن نجات اللینا یو هم ٹک شو متدین کہال دی ملت نحن یو هم ٹک دا البتا غم وانس مذکر دے ملت وان دین ملت ابراہیم دین ابراهیم حنیفا وما کن مشرکین مشرکنو
اس دین ساجد ته شرع ته پیغمبر شنو مشرک پیغمبر خود مشرک نه ساجد ته دي کې پټي پټي خبرې کوي اس موږ کوي تاریخات تاسو مشرکان تاسو دا وایو پټه خبره وکړه دي قولوا آمنا بالله ایمان به راځي په الله باندې وما انزلنا اچم کلی غل شي وي وما انزل الله ابراهيم و اسماعيل اسحاق و يعقوب الاسباط موږ لري چې قران وسو آمنا بالله مقدم کې ځکه چې اول د واجبات څه شی دی د الله من النبي چې الله په نمبر کم دی کړای شي چې الله دې به کم نمبر شي اول د واجبات څه دی الله ما ویلو مقدم شو په کله چې ورسته یې دغه ورسته مزل دی زمون په نسبت باندې مخکې لري اگر چې دې مخکې نه لري او په ایمانیت د اول د خپل کتاب باندې نسبتانه وو کدا به نه مازه وسلو باندې ایمانیت په لحاظ سره په ترتیب نزول کې ورسته یې خود د ایمان په لحاظ سره په اول دی مقدم وی نو ذکر او مخکې تمایل خپل کتاب باندې اجمالا به هم باندې تفصیلا اجمالا په کتاب باندې تفصیل پلان کې په کوم ځای کې تاسو غواړئ کی او مان زل الله ابراهيم سچې ولګل شي ابراهيم عليه السلام باندې او اسماعيل باندې او اسحاق او يعقوب والاسباب تنسل الذين صحب اعتراضونه خلق کوي چې کتابونه خو ابراهيم باندې او ان ولد لكن چونکی دا اسماعيل او اسحاق او يعقوب دي هم متعدد تابعدار په تفاصيل دغه کتابونه باندې نو ګویا کې دي تم منظر شله کوم چې وایو من تا قرآن لگا شئی نتا کنی لگا شئی دا ہو لگا شئی پیغمبر خدا کردی امو ایوز دیگا منگا متعددیو منتا حکم دے چتا سو بدا قرآن منعی گویا کہ منتا منزل لے اسباب جمع رسی بات لکشنی خبر ہو رہی بکو پخا پخا بخلق لکل کول اس بیا کئی اپنے کئی پخا بخلق کول اللہ لکاری لکل کلی پا ایک سو یکتر صفحہ جلد ایک کے دیو حدیث لان بی آیت المنافق سلاسون اذا حدث کذبا و اذا وعدا اخلقا و اذا ابن خان اب بیاوائی سیدہ حضرت یعقوب علیہ السلام زامن چیدی پیغمبران دی تفسیر یو گرد دی دوئی چی پیغمبران دینا پا قول دا تحقیق مان دی دا پیغمبرین قبل و دا پیغمبرین بعد دا قطب لہن و دا غرون پاک تم رخ استکار مکو لاوی مستن دکانو او بیا جو حکر اچیا سیئے یہ ماز دالے لکا یہ ماز دالے سکیر دی خواز مکو آگا حجوی نہیں لکل شتے پتو ہے او شتے پتو دام اللہ علی قاری نقل قید ابن حجر حیتونی و دمکینا او بیا تیرک نارد دین پر خزار سلکے ہو او بیاوی دا محققین اللہ لکاری ویم آغا وی چا آغا وی دی او رس تو بیاوی چی غلط تی بے لی سو کوئی اللہ لکاری پریخ ہوگو دا پخانے علمی خیانتو نا منکو خا اول سگا کافر ہوگا نا او سگا کافر کی انتخو سگا کیا نا نا تو رک کرے دے خب باقای لائی کرے دے خورا دے او شی رکایت خبری کرنی او خیر بحث بانکو او بیا اوس اسباب په پیغمبران وای کړل اسباب نشو ته نو چې وسو نو نو الله علی کوي اسباب په نو سو ته اتحاد وتا شی نو سو ته ځامن په لوی ډول تر ځکه نه اسباب جمع صفت تا او رسره اولاد اسرائیل دي او بیا روان دي روان دي وخت له پر ناس په اسباب اولاد یې هر کاین بیا او کړو پیغمبران یو کړو مولانا یو زبانه واچ په دې درې وسلو مسلو ځان بحثو پوخا پوخانی خبر کو شیرگر پو مدرسه که استادو اتاس تو ما یو مخی اشاره کرو چی یو زمانه و چی در شیرگر مفترج کم ده سابیخ سے بدا خبر کرو صفات دی نو آقا پکت بدره مل اوری سو کوئی ناوری اغا محتزیلی او یا پیر بابا دے که ثواب دے پا دے که سلی سوال خواه قبلی جی اچھی نی مری محتزیلی او دی یوسف پر اسلام اللہ پیغمبرانی سو کی نی مری محتزیلی خبر رو درست دی باس او بیا پس یو او دی یوسف او دی ای زلیخی و من کی نکاشی او دسو کی نمانی بس دا خبر حکم بسو کی مولانا شمس الحق کا پانی خبر خواد شمس الحق افغانی کسی خبر لالا نا غیر زخور حکمیت نکو ما جاو تماولو دو حضرت گل نمیو سرے دے حجی سیب دے اغلی کو خواروی شیطا سمخ کی نیر آگلی کل آگلی ما بکڑی خوص خجی
لکه ما ویلی خپل مختدی ته لا مختدی مينو خط بو تلی په هغه اعتماد دی یو دا چیرې استرغله څنګه اغوی ومن قال ان ارواح المشايخ حاضرتون تعلمو يكفرو حوالي ورکن مولانا عبدالحی دا بزاتی پا حوالا دا نتا بس انگا واسکی او دا خبر و اما اذا كان مطلوب منه ميتا او غائبا فلا يستريب عالم انهم للبدع اللتی لن فاعدو سرد لا يتوح لماني بچه اتبانا رب اللہ کی بخاطر بیائی فتیدائیو یسوب الفنگونا اغوی چی او دم لیان دی یو ابن زیاد دی بل بغوی ها دا پیغمبری قائل دی و عام علماء کو دا پیغمبری نمونکر دی ابن تیمیہ او ابن بسیط پر یہ وقتی دی سخت تعریف کرے دی بار تقریب دا تکرارو ولی صح عندی والمرین جعفر السادق وی ازاب السوکی واللہ فیر ان مواقمین او یسوب یو نا فی النووی تقاط حانو نا فی غصم مخالب کی وکونی قلوی کدیر بنو مکی غیوز کدیر بی افغال دی لازی بالغ طاقت مرین اکرون منو سفاید دن ورکی وکم من کبیر تن تتزم مزاہ کل فی سوال کبائی والاسف القرآن ما يدل على دا خبر ما يوزل قريبه لمولانا شبير احمد بنا قلبان ده ناغوي چه قول بس من دا دياد ده قد علم دماغ قرناتي تحفظ ذلك هودي فلا تتخده فأخي لا يدل هو نبا خبر اپوشن واسبات سفر ليشين وما اسبات نصور طوال ليشين ابن كثير روالوا من تفوسك ما يجاب الله سانا بتفوسكم جار الله سبحانه چې مراد یې نصیب دی توا په خبره پوښ او اسباب څه دی له شي نو ما اسباب نصور کوي له شي نو ابن کثیر راوړوه نو تاسو کوم ما جار الله سبحانه به تاسو کوم جار الله سبحانه چې مراد یې نصیب دی قال خليل بن احمد ويروي الاسباط كالقبائل بن اسماعيل وقال الزمخشري في الكشاف الاسباط حافظ يعقوب ذوي ابنائه الاثنى عشر وقد نقلوا غازيا وقروا ولم يعارسوا وقال البخاري اسباط قبائل بني اسرائيل ابن كثير 187 فذا اتي خلق به الدرس المالي لخبركم بريكي يغرج اسباط ترجمه دي زشوى بل ما يرجع الله لنا بحوالي مركو بخيم مركو بخاني مركو اسباط ستغير الاشي لغتكي یاد لره بار تقدیر دامی تدی ذکرو او یاد اوی زو پا دی خبر یما چی دی براحمد صلی اللہ علیہ وسلم رو پیغمبران داری اکا چاوی شیدی مزمون پیبس جنگو سن نکو چی کافر شوی داو تنن خو بار تقدیر راجی حضر محمد زاد ورکو موسیٰ و عیسیٰ کم جو رکشی موسیٰ عیسیٰ دا موسیٰ و عیسیٰ خو تیرشی پکر چن پیغرانو که اسباتو گی خو دیر چونکی کزان مستقیل کتابو لیکن تخصیص شو بل ترازی پا دیکھ رہی دلات العطاء اللذی پی حشیف التملیک اوتی من اوتی دی گویا کی تملیک و تفویزو بسی چاہتا بل خبر کوما چا آتو الزکاة مانا ورکول تاوی تملیک تاوی انزل تبا کی گویا کنا وما اوتی النبیون چا رشی پیونانتا مربهم لا نفرق بین احد منهم تفریقانا کئی دلالی کو مدیو ترکی دات لالکی منمو دا تفریقی خوبا کو چی ابراہیم زان لکو اغمبر دے موسیٰ زان لدے اوالے داور گری خود دا چی پلانکے منم او پلانکے نمانم او حادم کو مانا دا جماعت تے نو دا دی وجینات دین پی داخل شاگر چی احد کو یو پرولیشی او دین خو متعدد تا نو احد جماعت شو جماعت کی گنوا لے لیکن اپنی اخترم پر کی پیدا کی تامی ونحن لمسلمین لاللہ رب طابلہ رو تل آمنو مسلم آمنتم بھی کدی خلق ایمان رو بنیس اللہ ری تس پر ایمان رو رہے لقد احتدو لاغ بیاو حدیث کی راوی تا تا اہل کتاب سو گئی پائی رشتیا جنی دیسی موایا تو سب ہوئے آمنا باللہ وما انزل لنا الى آخری دا بوئے اذا حدثکم اہل کتاب فلا تصدقوهم ولا تکذبوهم وقولوا آمنا باللہ وما انزل لنا دائت پفشکے اپدی با عمل کو اس فل آمنو مثل ما آمنتو بھی کہ ایمانا قلیس اللہ علیہ تاس بھی ایمانا رہے ہیں آن صحابہ میں آئی حق شو اس پوئے گا نا
لمثل صحابه سودی مخاطب شو داغی دا ایمان پشند تی امیدا صحابه دی که پیغمبر پکی دی قولو کی قل پیغمبر نو دا خو پیغمبر پکی دی انتا خو دا صحابه خبری کولی دا اما پا ایمان کی دی خبری کولی دا خو دا ایمان خبری ایمان خو دا اقلی خبری نی دا خو سا اشتیاری دا خو دا اقلی خبری دی قرآن سنت را دی دا خبر دا خلق تی خو پا خبر اخفل آنیم دا پوی جماع سب بی پوشی او چی میار حق شو خبر اکو صحابه تا پی میا بل تی لاسو تول شتا دی پا مانزکی بایا نا عبداللہ المسلمی نشتی دی تسلی نشتی ویلا پا غلط دی نتا او صحابه میار حق دا اس بل سی اس بل سی دا بل اغالا وایا لاسو چی تول نشتا دی مایدادی غلط دی شتا دی عبداللہ المسلمی نشتی دی اس بل سکی دا چې ځان نه پوه کې دا اجتهادي مسلې نه دا چې کومې خبرې په نقلیاتو کې خبرې البته په آیات باندې اعتراض دی ایمان متعلقي د مقولي سره که ایمان ورو په دغه اشیاء باندې د دې اشیاء مثال دې اشیاء مثال شته مخکې اشیاء څوک الله قران ابراهیم اسماعیل صاحب دې مثال شته نه نو ته په سم ایمان ورو سوپر یو سو سوپر دی بل څوک دا نشم دلیل کړه په امن به ما امنتم به دا مثال مقام دی په امن به ما امنتم به او دغه کله په نوښت دی بالذي امنتم به دا پکې څه څوک مثال په خبره په ایمان نه دی نه خبره د ایمان په طریقه کې ده تاسو ایمان ورو لسه د قران په وینا باندې کله خلک ایمان نه شي وبله لار اختیار کړه چا هم په دې شی ایمان وړي یو طریقه بلوي لار بلوي خو ایمان یې داوي په امنو د مسلما یوه دې طریقه تین مسلما کومه طریقه وایي تاسو ایمان په دیون د سی ول طریقه پیدا شي نو بیا څه شو لقد اهتدى الجمع سوره تعريف بالمحال ایمان لا ممکن دی و ان تولوا کدي وبشوا بایماننا فانما هم بشقاق ودي په مخالفت کې دي شق طرف ته ویل شي او دوار من کسی مخالفت کی نیتا پا یو شقی زفا بل پس یا کی کا زرده چی پورا بشی تاپا هم دبید شرمنا اللہ یا کی کا پارا پارا سوشو اللہ یو پوری کا بلی سوشو پورا بشی تالرا دبید شرم اللہ او سمیل علیم اللہ و دنکی رئی پو دنکی رئی نمخ کے اس رازی صبغة الله رند الله صبغة الفعلة للهيئة رند رند مش دي دلتا رند مش دي ايمان تمن رند ويكر رند لك سنش رند تصريك دن و بحر سرائت كي دقا سيدا ايمان تصريك دن و بحر سرائت كي تعبير شو پسي بغيوان دا ايمان زکر چه اغا آثار را ہوئی لا نحلی کی مومیشی لا پا مانزکی او دعا پا روضو کی او پاک حج او پلان کی او پلان کی طول آثار را ہے شن پدی لحا السلام اسو گو دا مشاکل تقدیم دا انسان چی کلی پیدا شی نال توبید اغیت ما عمودی یوئی تو پایا کی ورخخ کی وی پدی کی سالت نمبر آشی اس خک لائی سائشو نواری ہی چی منگو توبو کتا لکن نیسائی کون موئی زمین سرم رنگ شتا دے ایمان تا من رنگ ویلے دا گویا کہ رنگ دے تقدیر او دا دی قولی آمنا باللہ پارا مستر موکد دے غا ایمان باللہ تدے سبغت اللہ ومن احسن اللہ سبغا سو خرے دا اللہ نا پرنگی دا چانگ خرے دا اللہ نا خرے ونحن دو عبدون دا اللہ پارے بات کون کی بیا چی اللہ رنگ شو او من ایمان شو خفق فلا آئے بچو بیا عبدون سا کہ تاریز تاس درو ہوا ہے چی دا اللہ بات کون کی قلت حاجونا فی اللہ ويا پیغمبر دې خو ته تاسو ته بحث کوم دا الله په شتوالي کې دا الله په یو والي کې او هو رب الله زمون رب دې او ربكم استغفر رب دې بنا په وینا له بيزاي دو قسم خبرې کو یو دا لا دا پیغمبر دې الله احسان دې الله زمون رب دې او استغفر رب دې تاسو کې پیغمبر کوم کې دا وایي کسبی مسئلہ دا اگر چی غلط دا کسبی دا من خا عمل کرو نوزن پیغان شو بخواب تاسو خا عمل کرو دا او سر قسم ہو جاتش او ابن کسیر وی دلتا پا کی اختتام دے مناظر ختم شوها کاول خپل کار کرو از بخپل کار کرو لن خپل عمل استاسو خپل عمل
ونحن الروح والرسول من ذا الله يطار مخلصيو خالص كريشيو وما ذا خبره كري ياخو ذا خبره كري فطريقه ذا مناظره وطار طريقه فرقو كتاسو في غمبل ذا الله فقد احسان وربنا ورب كتاسو دعوة يسونا احسان نوه بل كذا كسبه جسر مباس شو او دي اخلاص معنا كي اخلاص توي تفوص مو جبيننا اغير ما جبين سلام الى اللانا ويسير من اسراري امانت اقلم پسر يسوري كي زمو سلمين پیدا شي سعيد ابن جبه وي اخلاصي توي چه پا دين كي بشريك دا پیدا كي اچا لبا ولا تراه احدا في عمله اصو بل اللہ پا عمل كي نبرا ہے وائل فضل ابن عياس عمل كي خوضل دخل كل وجنا ریا لا عمل لكو خلق دا عمل دا وجد خلق مشترك اخلاص تا اللہ دور معافی حذیفہ وی مراشی شاپال دعابت و ظاہر و باطن دکھو برابر ابو یعقوب المکوف وی چخپل سرے میں ایک ہی پڑھ رہی لیکن سیئیات پڑھ رہی سلیمان داری دری آرامی دا سستی اغریہ یہ دے سرے ناراستی پر عباد کی زان دائی وچی گنی خوشا رہی او دخل چی خاملی کی خلق اداری پر خوشا رہی دا ټول خبرې دا بل طويله دا سي بحر المحيط 413 ام تكون اتصواي ابراهيم اسماعيل اسحاق يعقوب نسل دري دا يهود بنا انا را قول يا نصارى قلت انت مالم تاسو خو په دې الله واحد الله هو نه تسوي آل عمران کې تسوي ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان مشركا او دانو اسماعيل دا خدا غنا فل بابا القصيد يا مخي بو سرخوش تاجر جاوبات كوي تسكي وما اصلنا صوغ الظالم من من دارشان كتم چپٹکی شاتل گواہی صادق فن زغوان دي بجانب بدل دا کتا سر گواہی موجود چ ابراهيم کسين دي او تاسو پټاوي تاسو ورساني باندې ا کمن سره چتوي امون یہ پاتو من بزارے منو ناظر پہ جنے یا با تپا غلطی یا با او دسی نوی تپا غلطی پتائی تو دکی بیاتا تو تپا غلطی نمو ناظرہ کے سرے ہوئی یا با یہ تپا خطا ہے کم چی سرے سے پتاو کی جو ابزاریں گے او نبی اللہ بی خبر داخل انتا اس کم کر کوئی تلک امتو بی آیا کرنے نگول ورہ رہے تاکیدن یو خبر بار بار کو در امت تر آگا چی خیو کو خیر دوئم التا في غنبران لدون بلتا في غنبران لغا امتیان لدون تلك امتو یا حبیب خطابو دلتا منتا خطاب بیغیت ام خطاب یهود سلطا دلتا منتا خطاب تلك امتو قد خلط ترحلی لا ما تصفت ولكم ما تصفتم ولا تسلم عما كان معلوم تازم استفضا عمل تفوص لاغین نشیر اشتفو احلان قوص کول واخر دعوال الحمد لله رب العالمين اول سرنا فرون مبحث کرو جود متقدم نسخلا یو دا متاخرین متقدمین خوائی چعام خاص شو منسوخ شو مطلق مقید شو منسوخ شو مجمل مفصل شو منسوخ شو نو پا دی طریقہ خلق کی پینزہ سوا بلکی دی رام سوا لیکن چی دا متاخرین کم تحقیق دے نو عام خاص کول مجمل مفصل کول مطلق مقید کول دیتا نسخہ نوی اول دا حکم ختم شو ربعا دا حکم شرعی مخکینی فورستی بانے فناسخ پا اصل کی اللہ دے فقرآن یا حدیث پا غیبان دے خبر ورکے او بیا اعتراض کوا چھ اللہ تعلم نو حاصل چیزا خالات بدل شکی گیا بدل شکی گیا تدا خو بیا غلطی رازی جدی وجن یہود دری انکار کی او داری مقصد دارے چھ دا موسیٰ علیہ السلام دین با ہمیشہ راغ لے لے او لیوی بلو نو د دې وجینا تمام مسلمان پر متفق کی رسخ شته البت ابو مسلم اصفهانی وی نسخه په قران کې نشته دی امکان شته خو شوی نه او علما ته رد کوي او بیا مخکې پرون ویلو د ابن العربی په نقل شلم اجتماع د اجتماع د اجتماع د کم کتاب د اتقان فی علوم القرآن هغه په دې وخت کې نور خلقو ابن العربی تفسیر کړی دی او یا نلستی یا شلدی یا یشتی او دشا سے دا خبر دا فوزی کبیر وَلَقَدْ لَهَذَا بَلَغَ عَلُوَيَاتِ لِمَنْسُوخَةِ خَمْسَ مِعَةٍ وَإِن تَعَمَّلْتَ مُتَعَمِّقَ
هي غير محصوره. والمنسوخ باستباحه المتاخرين عند ذلك قليل لا سيما بحسب ما استغربنا التوجيه. وقد ذكرنا الشيخ جلال الدين الشنقيطي في كتاب الفقان بتقرير مضبوط كما ينبغي بعض ما ذكر العلماء ثم هذا المنسوخ الذي في غير المتاخرين على وفق الشيخ ابن العربيه بعده قريبا من 20 ايه. وللفقير في اكثر تلك العشرين نظر فلنور كلامه مع التعقيب لعلماء اعتراضكم بيشتم صفحه لبيع رازي رازي وعلى ما حررنا لا يفعل نصر الا في 5 ايات. لا بوز كبير بار تقدير ومخي وزل فرون ما دعملو شاء نور شاء كشميري بخبرة فريز الباريكي نقل كي زقو دا نسخ نمونتر دي هم ونشدي هم خلق هو كي نسخ نبايا كار گيري نشد اگر وي نسخ پا دي مانا چه متعارف ترجمه چه واقسترش و نسخ شده و که ترجمه غير متعارف شي نو نسخ نشده دا چاوي شاء نور شاء دغه شانتي د مشاور الله روحاني شاګر دوغما د شاور الله فلسفه نو یو کتاب کړی ما سره و مولانا عبد الرحیم صاحب چې ترې نه وړي وسره ترشته نه لغوي نسخه نشته او شاه صاحب ځکه انکار نه کوي چې خلک وایي معتزله ته اعتذار ولا انکار کوي نبی وایي په هر تقدیر او بحث کوي او بیا اقسام وغیرہ ماته وایي زغوس به یو بل خبره کوم په قران کې بار بار راځي مونږ دا وایو معجزات او کرامات د چای تاسو یو ځل مروین په دې کې یو ملاس یو مولانا د شعباف شیردل هغه چې دا کرامات او معجزات کې یاري شي کنه یو ځل په حسن کې کړو پرون ما تاسو ته ویلو مخکې ورنیو چې معجزات کې یاري شي لري چې کوم اختیاري شي نه ته سوې قسم اسباب مستعمل شي دا نه پس شي راشي ته سوې قسم دا اسباب و دا بالا تروینا غیطا خواری فرق شلوت عادت عادت داره دا اللہ چه اسباب وینا مصبب وی چه اسباب نینا مصبب او خرق و ارتیوشینا غیطا بیا مختلف اقسام وی ما اغاثات فقیری کرامات فقیری معونات فقیری معجزات فقیری استدراجات فقیری احانات فقیری مختلف اقسام نما دے پاردہ کتاب راوست دا دے احکام القران وقرطبي دا یادوي کله کله په کار راځي یو کما او یعي مصحاج دي اول پنځه شرایط شرایط هغه خمسه یو پکې نه ونه یا باندې یو بدل شرط دی چې طاقت بلاغي د الله اغه چې مخکې خبره مو چې اسبابونه بالا تروي دا کسبي شی ده نو دا اسبابونه بالا تر یو سړی وي زه پیغمبر یم او ګوره زه اوس پدېږم او زه اوس پورته کېږم خو زه کېنم نو دا خو تم کولی شي دین کولی شي داس کولی شي دا نښه نه جوړېږي نو کومه شیا د اسبابو لاندې وي هغه ته څه ویلی شي هغې پیدا شي دقه شانتې مسایره وایي معجزه چا پیل دی زما غ دوستانو ما تاسو ویل چې ما وی چې هغه وی ثابت کوم چې کرامت اختیار دي مثال ترجمه یو کلا ورن بی امر خارق للعاده یا ازهره الفاظ غلط شو ما هو خند بی ازهره ما غلط شو یا ازهره الله غلط شو یوزهره هم پایل سوک شو دی وجنا وای معجزه چا پیل دی دا هغه ټکی ته بار بار بره زه پیغمبر یم ولی نو اوس می ډوډۍ وکړه دا خو تم پړې ده زه اوس راغلم نو راغلم کنه تم راغلې کنه چې مطلب دا شو یعنی لو اتا فی زم آتی فی زمان یسر فی وجه یو زمان رسول پر رسول دار سا وجال موجود ان یتحرک و یسکن و یقوم لم یکن هذا الذي دا موجود له ولا دان سقیل قدر تکا چه مخلوق مثال لی فا انما یجب الموجودات کفلق البحر دریاب بوش لیگی سپمی بوش لیگی بما لا يقدروا عليه من بشر یو ټکی دي څه دي کرامات او د مجرد مبارک دایو مسالیات کی اختیاری او شرط الثانی دا طاقت نه بهر او عادت وشلی زه پیغمبر ولی اوس باندې راو کی او پرون راغلم سبا عمر کی سبا راځي سبا هو سبا نه ستا طاقت نه بهر نه زما طاقت نه بهر ما او تا یو ګوره او عادت خو نه الله کنه او
لانه لو قال مدعي يتيم جي النهايه ليل بعد زمانه قد قدرت تنزل في عمر الراجل وصفه ورصت ميه وشفه بلاجي شفه ختميه يبدو البخيجي نهمه اقال جدا افعال خدا الله بطاقت كبير خدا استعلا وجنه خلنا شيء استعلا داوير وجنه شيء لا خدا الله عالم والذي استشهد به الرسول له وجنه يدل على سبقه وذلك يقول دليل الله بعد وشري زمان داوير انسان دا امصابه ماركي دا كان نبا وبر او باسي دا ذي كان نبا نيخر او باسي وغابر او باسي خبره خوش ما دا قطر بوو بيه دا باش فمثلا خوش بي كسبي شي بني طاقت لاندي بني عادي شي بني وشرط الساري شهر ثالث شي رسول بغوي دا زمان دا معجزي زمان دا بيغمري دا هو تتحدي وانا تحدي طلب دا مقابل هو كي كرزي فإذا قال الله سبحانه حسن المتحدث يا الله الله بدأ بخونان قيل كي زمك بزما دا وعنا دا وجيه وقضي قال لك شرق قائد وعي دا شرق مقاس شرق قائد بحاشي ما دا شرق مقاس دا مثال ورحي أغام وصل ياد درا يو سرعي شو دا بادشاة دا غي بادشاة قاسي دي أقول بادشاة ما دا نفور دا إيخا عادت دا وجه زور شمن ما دا سمية بشي قال لك وجهه في شرقه لكن بعد شام يو خنه وكر سليت في بورتو دا بورتا كي دل او دا كي ناصل دا شاري دا بعد شاري خود دا وجه دي دوش دريش سلورم جزا سوايا ما قشان كنش لكن فرون ما مخلوز مثال ورقلو كنو مسلمة الكذاب ويزا پیغمبر يو سريا پیوستر گون دعا وطول كنو ابل ایرانده ایو ایرانده و ابل ایرانده بده خوی اثر که بجورشی جور پر نمان نجورش دا دو خوی دا کوهی ده دا خوک ده دا تریخ ده دا تریخ بخوکشی اقا تریخ پس گیا چا خوک پس گیا انتقا على وفق دعو المتحدى به المستشهد به کونی همتا و انما اشنا آیت ربو الدلیلی حجتی انت انتقیدی او حادی دعوتو زما دا پیغمبرین خلاک دا گوتا بوس خبری کرو دا غواب خبری خبره شروع کړې ده دغه څنګه خبره خو وکړې ما یو څه ویره وکړ بس کار واشه دا انت دې غدي او هدي بوتو فانا تقات يدو وي دا په انقال كذابا ولا اسم بين الكلام الذي خلق له دال على كاذب ذلك المدين صادق شاء الله وكرو دا دعوي مطابق لكم كذلك ما هو مسلم الكذاب لعنه الله ففلا في بالفكوك الى الارض ليكسر ما جنبوش بغار تلمو بخطر پینزم چې دا کار به سیوا زمانه اوس پر کوم څه دعوه پیغام علیکم زه به کول شم ته به بیان شم یو دا شو چې اختیاري باندې دویم د عادت نو بهر دریم پیغمبر په خپل پیغمبري اسی شهاد او گواهی پیش کړي سلورم زمات دعوی مطابق ورش پینزم بسړي په دعوی مقابل شي بس دا شو فلياتو بحديث المسلمين والصادقين هم يقولون أن ترى كل فأتوا بياسة سورة سنرى إلى آخره ندار طول لا يقال ما أخذ ما أولي تاوست فيها بيانا معجزات خدا پیغمبر فلا سرى أو يسرى دا ويزا خدا يمان كيريش وحي أمان لكا دا جاء ولي كرته دا خوشي شو نكال نين نكال التا دلائل موجود جدا دوري خوري د چیس کی د پلان کې کار کوي د پلان کې نو د څه په اړه او چې بنی ادم وې پیغمبر نه بل بنی ادم پیغمبر یو په واقعیات کې بل نه دی ځوان بنی ادم دي کنه فرق څه کوي ځوان کوي نو دی و مجاهد پیدا لا تر لیسن او هاذ المسعود د چا کی مارات بي کوم اذا رأي دې ملي اته رسان دا غوړو مو چې سان فا ان نقول دې دعوه رسالت نه کوي دا دعوه مو یت کوي او بین ما القران ما بین بصره او بنی وقد قام الدليل العقلي ان النبي يصل بعض الخلق الى بعض اخوهم ترين بني ادم هذي نكبيا الله جل وعلا جنون درشن درازي او هاي كم دا ممكن نبيا هو فرق مشتي اذا التقوا فرق موجود بهر تقدير وما تصابل مثال ذكره الله وي عيسى ابن مريم امور خدايا ولي كان ياكل عليه الطعام
ډوډۍ دې خړلې نو په دې دې مته سپټ غوندې پوهه سوچونه کوا ډوډۍ ته محتاج دي او ډوډۍ ورو کولو ته خاو بوتا او تبخی تا او تندور تا او غنمو کر تا او پسل تا بلا احتیاجات پکی دی نو بس خبر خلاص شي بار تقدیر او داس خبر کری پر بخار کی رازی نو بکار ناو علی کل کل انما الایات عند الله پر ای پوشوی بار بار قرآن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم لما قبل سر التعلق اعتراض اولا دا پیغمبر پیغمبرنا منافقان وای متردد دي کله یو شانتی او کله برش دا قول منافقان کله قبله داسه او کله وی قبله داسه سو کو يهود وای دیوې زه پیغمبر یم او پیغمبران قبله خدا سیده او دی خدا سیده سو کو مشرکان وای یا پوج په خپل غلطو باندې مخ کې داسه او سو واپس راغ خپل دین پریوی او حضور نه دین اوس بنی وی دین دراسه په دې کې اختلاف ته اذا خبر مشرکانو کړی دا که منافقانو کړی دا او که يهوديانو هر چا چې کړی دا خبر عامه ده په هر چا سره بیا سي يقول الصفه قمقلان بويناو دا کړی نه دا همخ کې پیغمبر خبرې کې چې تاسو خبر راشي نه تاسو په سوال راغلي وي جواب به تیار نه دا نه سوال راشي متلس جواب کوم توتين النفس تو قرار ورکول نفس دا پکې عام قفال یو شافی مذهب عالم دی او اینا دا اعتراض کړی دی او تعبیر تی پس یقول او بوائی دا مجاز دی شوائنا ای کڑی دا خدا اگه نرستو اللہ پا خبر لکا باید سڑی وائنا کی عملو کڑی چو بیتراز کی زب پر ازم سیت علون خلق با اعتراض کئی این اعتراض کڑی دی ناغا پکی دا سو دی مخی مسئلی تا پوسنو دا اعتقادیا سر وغسلس شو دا فرو سر شو او من الناس حال كونهم من الناس دا انسان لا انسانان دي او قسم خندار دا انسانان دي قمقلان او انسانان او سوي ما ولهم سشلت دي وارون عن قبلتهم دا قبلي دا دي قبلي فبارك هي اصل كي الفعل طول الهيئة نو قبلة معنى اغا حالت دا توجه تولشي حالت دا توجه في مخي بني داخل كوي او اس عرفان ترجمه اسنا اغازه چه اغیر تره مخاره ده سوی قبله او اس اغبن زه چه اغیر تره سوی قبله فلغت کی حالت ده توجه او پا اس دقیق عرف کی اغازه ده توجه کانو علی حاج فاغی لفاسو لدر جمع کانو علی استقبال ها ده اغیر پا توجه فاغی خو لفاس نو اغا ها غزه ده ها غزه ده پا استقبال با اس پا دیکی بحث ده کل احادیث متعلقه بخاری مسلم آئے کی امام مسلم بخاری کی داری جبین اسپار اسمیشتی یا اول اسمیشتی پیغمبر خدا مخ داسی آڑا ہوئی شک بعض روایتوں کی اسپار استے پا بعض کی اول استے پا بعض کی دیال استے مختلف روایت تھی تو بخاری مسلم کے شک سر رہے اور ایکم تطبیقوں نے خلق کی چھے نیم امیش دیوی منی مدہ بلے نو عرب دا کئی کلا کسر پورا کئی نو نیمه پورا کئی او کلا کٹ کئی او کلا دوار نمیاش جوڑی فو واقعاتو که پینزل اسمیاش چکا پینزل اسنی نیگا نیمه پورا کلا نو سو شوی شپار شوی نیمه کٹ کا نیمه کٹ کا نو شپار شوی نیمه پورا کلا اولی شوی دوار پورا کلا اولی شوی دا پاکی مختلف رای قل ورطو لله المشرق والمغرب مشرق دا الله دے مغرب دا الله دے دا ټول ازمک دا الله دے پا دی ازمکا کیس خصوصیت تشتے دا دا اللہ دن دا بلے نرس جوابو شن نو بیا دی مخولی وارا ہو لا تول دی یهدی من شاو یا سون سقیم خودن اک اللہ چاہتا جدا اللہ دوشی نیغ الان اس نیغ الان دا ہے دا حکم
حکمت تقاضا دا وکذالک جہنم دیتا وہی جملہ اعتراضیہ اصل شے وما جعلنا القبلۃ التي شرکی غزیہ فلیماز کی دا اعتراض پشکل لائے وکذالک نو کذا کھا پہ تشبیشی لکا سنچ ما تاسو امت وسط گرزویلی دب قسم آتاستا قبلہ بدل کر دامی دھرم خوکرو دامی سنگ وکذالک ومثلت وجعلناکم امتا وسطا مثل ذالک لکا سنچ تاسو ما ہدایت دنی غلاری کرلے دب قسم تاسو ما گرزویلی امت وسط جو خبر دا پکی تشبیر نو دیر خلقم دا قسم او روح المانی خپل طرف روحان دارے چی دا کاب پاکی اسی تاکید دے او پتور دے کنائی وزالکا او دا خبرا دیوی دا زالکا دا چی ماؤگر دولے پا دے پوشوی نو دا جعلناکم مثلا دا جعل امتا مثلا زالکم دا قسی دا کاب تاکید دے او پتور دے کنائی تشبیر شوی دا دا قسی خبر ثابت شاید تو مگر زولی امتا وصل وسط پا عربی کے ستویلی شی دلتا ترجمہ کئی پا لغت کے وسط ستوی چاگئی تا خالص منز کد دائرئی و کد جمعات خالص منز کتا وسط داغین پس پا سوال غورو دا پار دسو دا خیصال محمود و خیستا اخلاق او داولی دکا چا عادت تا دے چا مصیبت چا ترازی سیلا برازی رغا دی ها غارو دارو لا من محر اخیر من ترازی دا پاکی اعلا شد ویسا خسال محمد سریج یو بخیر یو بزدل لے او یو بیزای توفن وحی تحور پاکرشی یو شجاعت ہے و مقامان ہے یو سره دې قمقل له یو بیر خو یا یو په دې منځ کې حکمت دې دې افراط او تفوت په دې منځ کې هغه څه ویل شي او په عربي کې وسط او وسط کې په لغیا سره دا هغه دیواله تر هغه دیواله پورې خالص دا ټول دې دې ته وسط وس هغه دیوال دې او وسط خالص منځ څه وي وسط او دا وسط منځ دغزه نو خالص منز او ترجمه سوق عدول کوي عادلانه سوق خيار مزكينا بالعلم والعمل پاکړي شي پاکي د باندې هي پاکړي شي پاک عمل او بالا ذات تدينا اخيصو كدا اجماع امه جت دغه چې عادل شو نو کله اوس غلط خبره کوي بیا به عادل څنګه شي لکه بو مسوري ماتوري دي دا یو بل بحث ته پری بحث ته کوو اجماع د امت حجت دا دلایل په سری دا تاسو دا ولې نه کوي چې تاسو شهدا علی الناس دې د پاره تاسو به گواہی کوي په خلکو ځکه چې گواه د پاره عدالت پکای نو خيار نیولې ترې مذکینه شهدا نو یو پکې دا ظاهر کې د تمانوی او حدیث یا نور مقامات توایب په قیامت قیامت کې د پیغمبران علیهم السلام راشي الله به تاسو کوي چې تاسو دعوت رسول او جی امت تاسو کوي رسول او نه په قانون دي کنه چې عدالت ته خبره غواهان به پیش کې کړي غواهان لري پیغمبران تراولې امت راپه وي رسول بلکی پا باعث افاتی درائی سورہ یوح و تقوط لا امت محمد انہا سننا رمان یہ بوشت تاسو گوی تاسو سننا خبر نو جواب بوشی چی مخبر بالعقل والنقل عقل ام تقاضا کری چی اللہ خلق درشن تی نفر او نقل خجومت قرآن ثابت تے کنفا کی شیئی استفاد من خبر شوئی مختلف غریقونت من خبر شوئی لا خبر شوئی اس دا غین پس شیدان قابل اعتبار بھی ویکون الرسول علیکم شہیدہ
رسول بستاسو صفائی تعظیم او زما امت ته دې صلاحیت خبر اس اعتراض او جواب کو لفظین کو و یکون رسول لکم شهیدا پکار دے لکم شهیدا ستاسو لپاره بغواشی دغه علیکم مدذر لپاره دی تاوان لپاره دی جواب کوي چې موږ سره گواہی کوي نو حالات بګوري ځکه تو په لحاظ سره د ولیدو په لحاظ سره د دې وجه نه علا نه کنه واقعاتو کې لکم شي اوس د بریلیانو هم لپاره اعتراض او جواب کوه چې گواہی کوي خبرې کوي نو کوي هم بدل خبرې نو چې جواب کوي الزامونه خبرې کوي مونږ هم گواہی کوو تمون غالي من غير بيوا اهو طالب غير انت سنگا ابو دس بس يا عقلا هنا كن خبركم دغ عشان في امر ما خبر هذا ما ما يا عقل بلا حصر عقل بلا كل سو بيا بصره ني ساكي لو بحث رازي فكيف اذا جينا من كل امه بشهيد وجينا بدار هؤلاء الشهيده يومئذ يود الذي كفروا وسوى الرسول او تسوى بالارض ولكن لا حديث عبد الله ده مسعود دی وی بخاری مسلم حدیث پیغمبر خدا ما توئی عبد الله قران را کوي جی پتا نه زنده او په معنا دي مال خون سورې نساء شروع دی راوس فکای په یادی نه می کولی متی شهید وجینا دی علی هؤلاء الشهید ما بي حسبك الان بس بس فاذا عینه تاسو په پند سر غنو خو روان سنگ بغوایو کما زما په زمانه کې په دې خبره غواهی مو پاره بسنګ وایو کوم یو حدیث بل حدیث شوی زبا وېما وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت انت رقيب عليهم وانت على كل شيء بل روایت پیش کا پیغمبر خدا بیگا موس کا ټول شپه په آیات ویلي او اړه اړه به تر کو سجدې سمال مسکو سیمبل اغه شان دی نو کله عبد صالح جي ويلو عيسى عليه السلام كنت عليه شهيد ما دو فلما تو انت كنت ترى بیا وي د دې اعتذار چې کوم دي تذکرہ دی کتاب قرطبي بیا غنه قال کړی چې قیامت کې به گواہی پیغمبران زګه کوي چې د هر هفته باندې پیغمبران پر انسانانو د اعمال د امت پیش کی صادق ده ابن کثیر وی دا روایت تشامل د سعید ابن المسیب نبی صحابی پتی نشت دی پیغمبر پتی نشت مرفوع نده او موقف وفیه رجل لم یسمع فلیک یو نامعلوم راویم دی اکتان رجلن دی نسنگ بدحاری صحیح نشنو مقابل بکن سکوان شو اقابل اکلا اجمالی ہون خبر کئی بی العقل و الصبر بولی انور قرآن کو بار بار خبر کئی لو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وعند وفاه الغيب لا بار بار قول لك نعتبر شيء احتمالات رباس وقلنا في المقام عليك قدام ابن كثير ذات بين بلي وقتي اقوي الدنيا خبر هم ناس دا قيامت كده وتاخد الدنيا كم النبي كريم صلى الله عليه وسلم زمانه كي مري دي كي بس تب بيمار سلام مرد خسره خسره ولا دار خبر يقيني بي غالب واپس جا لار دا مزرم کوي دا وما جانت تبقى اصل خبر استاس داو چه قبلة بستاس دا مدينة کی ناس بنا دا سك شارع انا دا سك دا دسي ولشوا وما جانت تبقى نو غرز ولنگا بهاغا پا مكة معظمة کی قبلة كنت عليها كنت على استقبال دا بي پتول إلا لنعلم ما غادي لپاره چې معلوم کړي چې کوم کسان اهلي کتاب دي مسلمانان شي دي نو دا اولي مسلمان شي دي ميت به رسول سوکا دي رسول ممن متميزا ممن جدا دا غشنه چې واپس راشه مسلمان خو دې خو چې قبله دي بدل شولا نو اوس بس کیږي نو مکی خلق مسلمانان شو قبله داسې اس پاتی کی ثابت قدم کرنا
کدا پلار دی کدا وجی نه وی خو واپس کیږي وا کدا دین د وجی نه پاتې مدینه کار اغلم کیپ دی بازار اوس د اهل کتاب امتحان کو چې دی د پیغمبر خدا د حق د وجی تابع دی او کدا پلان کدا قبله د وجی کدا قبله د وجی واپس وشي هغه قبله بدل شي واپس وشي او شي نه یو وسی دلته سبا تقدم ده الا لنعلم اچ معلوم دچا معلومات کو په مکه کې معلومات کو د مکه والا په مدینه کې معلومات کو په دې سوارو چې مسلمان شي مې يتبع رسول مې قد سو کابي رسول مدا له هغه شانه چې واپس کیږي بیا اعتراض دا هر وخت بلل الله وې زما به علم ماشي زما به علم ماشي نو الله ته کومه کې علم حاصل وإذا جعلنا فصلاً علم راشي كذاك هو كمان علم براشي دا اعتراضات وجوابات بيتا يقول واسكوش تلك الآية ووجي سخوي دا بطول التفسير فرز كألا لريك الأمامنا أسيو خبر يو سلاتي يو كادل كزوت فرد مو تقيلة بشتي نزي يوكم وما تبايلة حاصل دا بطول التفسير لكن بل چا تبايلة حاصل يكي نزان الله فرز يو جواب دار فهم جواب يو تعلم حليوي ايوتا علمي ماضي وعلمي ماضي قد الله وعلمي حالي جزين عملنا وصراش لي تسوي لشي منطقة وتفسيري وي هو علمي حالي كلا وطوي اجمالي وتفسيري فجواب اجو دريم جواب ايش مرادة لنعلم الزو سر لفيغمبر سر لفيغمبر من طول وعمل سلوم جواب علم اثر مرتبه سره تمیز چې دا وزن شي وان كانت تحويلته اگر کدا تبدیلی لکبیره لو یا د ترجمه اله کبیره او فلوشن ترش د سفیده الا ان الله مگر درن له پاک قسم چې الله غي ته هدایت کوي د سشي حکمت د مصلحت چه کم خلقو تا اللہ دا علم دا حکم و دا مطالح ورکلی اپا دی خوئیگی چه پا دی کی فیدتا و پا دی کتابا وما کان اللہ وزی ایمانکم نید اللہ چستا سو ایمان زائی روایتو کچھ گو احادیث بخاری و غیر رکلی نقدا دی چه بعد خلقو دا احد سحر مصف دی خواد کرے دی اس تحویل را غیبل شنس لاغ موزون پا رائشی وما کان اللہ نو تعبیر شد شانا دمانزنا پا ایمان سر دام کیلیشی تعبیر دا آماد دا ایمان نیمان سر اکا عقیلی ترا چکے اگا عقیل استاسو چی قبلت دا سرا بدل شوا نو دا هر ایمان پا خفل دے دے دا ایمان پا خفل دے موزم کے حولے شی ایمان پا خفل او داولی ان اللہ دی ناس در او یقینا اللہ پا خفل کمانی بے اندازی محرمان او بے اندازی بے زائیو خبرکم ورعفت در رحمت نو چت دلان دینا باندی نشون دبان دینا لان نشون لیکن روح المانی وی رعفت حقا رحمت تغیلیشی چپایا کی دفع دا مصیبت رازی او رحمت حقا رحمت تغیلیشی چپایا کی سرازی نعمت نگلی نو دفع دا مزارت اول شلا اول قول نعمت سالی نشون لیو اس قول لقاضی بیض اللہ و باہم اجرت کئی اکتے جوہری لیے جوہری خبر پر یہ وقت گو در ہے وکلام جوہری خضر جوہری و عالم نے دلوقت سحاد اور مصنف کی دیوی اغشہ کم خبر کہ جوہر کو مطلب تو ہوئی یہ کلام جوہری خضر ہی قابل احتبار بہر تقدیر دو خدا سنگی ہر دیکھ رازی رو مخی رہے دکشی پدے کے مصیبت در کول دی اور رحمت مانے نعمت ور کول دی اللہ اول جو رحمت ور کول نعمت مصیبت در کول دی اس نعمت ور کول اس ذي حكمت بياني في التحليل قد نرى تقدم وجهه دير ظلم لذل على ولد مقصد روايه برازي في عمر خدا بدعا غاني كولي اسمان تبي قتل شي اس بوحي راشي براشي او اس ما توي في تحويل وش اس قلت له اعتراض في غمبران ده سام سين خلقت وي الله بودي يطور كل دادي رحماني جاء تبقى ساكت الله پاک ده فضل کی بلا خبرہ چون چکم شیخ خی او چا تقرب بالنوافل چا تقرب بالفرائض الله قد شيء هغه تفخله الهامات کې دي شي نو دکتل چې بلې کې مصلحتونه دي
قتل دبا قتل قتل ايشي پیغمبر دخبل تر مستقار نکی ناک بعض وقت ملامت کیا ما غیل تبس مصلحت لی طرف دا اسمان فلن ونفنک خام خات تابا من مزدیب جو ترجمه او یا تابا من متمکن او طاقت من قبلت من یو قبلت فرض راحت تیو ورکایا او لحکم دینیت حکمتون دا دین دی گوری دا دنیا مقصد نده دا دا ابراهیم علیہ السلام قبلہ دا نو خلق با دی طرف زیاد مائل کی دی حکمت نیو بلیوی فولی وصلہ نوار و مخبل شطر مسلح حرامی طرف مسلح حرامی شطر جانب طول طرف دا تی معلوم شوا چاگا طرف تا مخبرہ و ضروری عینی مسلح حرام تا مخبرہ و ضروری علماء دا نکتا جی البت امام شافعی رحمه اللہ تدا منصوبہ دا چھ ما اوتا چھ مخارن خالص قبلی تا مجھے اعتراض کوئی خالص قبلی تا بسو مخوار ہے خالص قبلی تا نوگوئی پا نیت کیا و پا قص کیا انگا چھ وئی نیت میں کرا دا قبلی شریفی کا نا نکاہ بیجی دا نیت چھ پا قلق وئی وئی دا قص پا جا نور ابو حنیفہ مالک احمد وئی دا یو صلی چھ حاضر دے لگتا سو چھ مکی تلارشی نظام کر کرے نما او تا چه دلتا یو مکه تا با مخارو طرف او چه مکه که جماعت تا با مخارو اپا جماعت که کعبه تا با مخارو چه با جماعت که ورائی لگنا دا کعبه تا کوتا دا جماعت نو دلتا چه نو دیتا با مخارو تسی بنا دی خواب دی خواب بنا دی تسی نیه فراسی چه پا دی جماعت که دلتا اچه دا جماعت تا باہر دی جماعت تا خیر دکا دغا دیشو کدوز خو جماعت او چې د ماکینه بهر نه طرف مشکل مشکل دا په دې راځي د نیګاسیټ په نوې خبرې کې مالکیانو عادت تا تر چې تبق حج لاړې کنه ته په دې مکه معظمه کې ځاله کوي دا زور چې بارا بو ایت الله او حناب او شوافی كتب ګوري او شوبه کې قوم اللایقان خاشعين نچو ولاری نکت بخ رکو دیتا گول او چی دا رکو کی نخبل قو تا بگوری چی قیدہ کی ناسی خبل سینی تا بگوری نوی موارا و مخبل ترد مسلحا خبا کی داسی کشن نو دا بکی بحثون دی مسلح حرام و محیط تی دائره تا سکنا دا او دا خبری اوانکا چی پمانزکی مقصد معلوم دی حسړې په دې بیا دا غینه پس پیغمبر خدا په باره کې بحث دی چې آیا پیغمبر خدا موس دا تحویل په مانده کې شعر یو اختلاف او بخاری او مسلم او نسائی دی بخاری مسلم وی تحویل د ماسپخین د مانزه نه مخکې شوی حتی شو د مازی کار د مانزه او نسائی د ماسپخین په مانزه کې او بیا چې موږ دلته د واقعي او د انسان طبقات مطالعه او د حجر هغه د درکات پیغمبر خدای یو طرف تکړی او دوی بل تکړی او دلته نقل کوي چې سیوتی په دې رد کړی دی او دی ورته عمر کړی ابن کثیر هم رد په هاذا کما قال سیوتی تحریف په معنی کې نشي پیغمبر خدا د معنی نه مخ کې او دا تحریف چې په معنی کې شته په مسلو کې بیا کې پیغمبر نه کړی امتیانو کړی د درکات یو طرف لیکن پری وقت کې ابن حجر کوم نقل کړی دی په خطبه الباری کې نغوی په جمعه په مانزه کې د پیغمبر خدا کړی دی مانزه په خطبه الباری جل 180 صفحه او 399 صفحه او طبقات دا ابن سعد دی نغه 241 242 بار تقریبا مانزه کې شوی دی د مانزه نه مخکې شوی دی دا یو یا اعتراف کوا چې پرنس کا تحویل کی ان امام دا دی ولار دی نو چې امام تحویل کی په مانده کې ځان نه کوي یا پیغمبر کې یانو کې داخله بروانی کې لذیز وروڼه ها ها دی له بس امام به ال پلار شي مقتدیان به خد به د سعود لذیز سړي به د خد دا دوم رکات ورو ورو په خوا په مانده کې تلر اتلو خبرې کوي هم جایز په مانده کې دری حالات راغلي سره په جمعه تراره معاذ بن جبل راغلي نن با کار کوم چې پیغمبر څخه هیڅ نه کوم چې تاسو له اول سره راغی اوس بانک باندې بحث دی چې بانک وایو کو ور وبالو کا طالب یو بحث شو بل دا جمعه ته برا شمه نو تاسو په تاسو سور کا ته وشو ها په دې ډول ما به دوه مخ کې وکړو بیا به یې ما سره ما کړو یو مخ ته بیا
روز دا غین دا حالت پیدا شي څنګه یې شي اتل رات پکې دې خبرې کوم چې دا به هغه خبر شي چې بل اعتراض کوه قبله بدل شي سحر د مسفخین دا او دی مسخو تن اړي یا مازیګر روز تو اړي ای سبا دا به څنګه چل کی دا قبله دا پکې ولا مسله شو حکم بدل شو ته خبر نه ته مقدم نه بلا مسألة خبر واحد حجدته ممكن لي قلت يوصل إلى عرش شارك قبله بدل شيء أو خبر واحد من خفر جدنا سابيدي أو قبله فرز ده ودي سن بدل نسوكو خبر واحد هم فرز پيدا كتا شاك نسمي شاوي ده في غنبر فزماني كي پيدا كوسنا أو شاوي نا دلتا بالجواب عمبر خبر واحد محتب بالقرائن خبره خدای وسړي دا او قريني وسهتل شي دا غیر څه شو مفيد دي لکه اوس پرې کې خبره کو پلان کې کاکا ناجوا شو یو قريب شو دویم دل چیرې شو د کور قريب شو دریم دل چې موږ تاسو کو دا لږه څه بل شي اوس خبر دا وسه چې منډه دا قريب دوی ته معلومه چې پیغمبر دین دا غواړي او دا الله عادت دا چې پیغمبر سوال الله کوي دا چې قرآن پیدا شو بار تقدیر او خبر واحد خو تاسو شو مفید پر یت شو کنه شو دا ټول خبرې په خپل خپل ځای باندې یاد وحیث ما کنتم کوم لګی تاسو یې کول نو اوس خبره دا و چې دا تخصیص دی کنه دا مو دیني لپاره بدلو کنه نه کوم دې کې چی یی کول وجوهم واړه دا پیغمبر پوری مخصوصا دا پا مدینہ پوری مخصوصا و این اللہ دین اوتو الكتاب اعتراض رکھی او بیشتر کار اصلا چاہیو اس کے برگشا کتاب دے آرمون اگر کوئی انہو دا تحویل او دا مخارول احق و ثابیت رب لکھ ذکر چاہیے دعوت علم دے چاہیے پیغمبر پیغمبر دے نو دیکھو غلطی خبر نہیں کہتے وما اللہ بی قاتل دے اللہ بی خبر اما تعملون تحرین درس اما یعبون نکمو کافران مخاطر داشی وعید شو مسلمانان شي نو عاش طالب خبر دل درکري اغلب اختارونه وسط في نمبر قصيده كده يا ركشه دي شيلو شويه دي شيلو شويه داخل ولا ان ادق قسم لك ثلاث لوك قسم تشوف ايش اللي تدا لام تشد كان جمله باول كده ان لام سي ديتا موت اجل قسم ولا شيء ولا خام او انه سنكيده او ان بمعنى دلو بره این خلاجی دی پر یا بئیو یا بنی نا فرض کتشی دی کلی آیت ان پا هر یو قسم نخی باندی ما تبیو قبلہ تکو ستا دا قبلی تابی داری نکی دا پیغمبر تسلیو رکی خپکے گا مو دا حق دی دمانی سا اعتراضات پای اس نشتی لازو شوان ولی اتبا تخوا فرض کتاو کنو برای قسم دی خراب انو وی اغتا او رئی ما او تزنگ بلی وطن کی خلق وی لوری تا تیوی ما انگوری تیو آورا خلق وی کن وی پیغمبر تا او رئی من او تاسو که تاسو دا حق دا معلومات نفس بیادا سی اکڑو او این پا معانت اللہ پیغمبر تو دا باطل تاویداری میں کئی لو رازی پا فرضو کئی فرض کر کچی اکڑی افرض دا محالتو ملک کئی اس دا او بل خبر کو اهل کتاب کوئی مو ملا اعتراضات کو کہ خیر یو دنوی کا اس سبا بلا پیغمبر روانو وما انت بی تابید قبلت ہو نئے تو تابیدی کنو کے دی قبلی دی دی ہوئی کنو نئی تابیدی کنو کے دی جا اعتراض کو قبلت ہم لکی قبلت اہم دی نا خود دو قبلی نسو کوئی دائی اصل قبلہ ہم دقیا ودا خدا دی یا مزاراو دخبر طرف نکڑا سو کوئی دائی اجتحاد اسو کې بوتلان کې یو دین اگر چې قبلته هی مو قبلات هی دي شي په بوتلان کې ټول یو دین شي و ما بعض هم کتاب اگر ته ستا ته دي کې دي نه دي ته په بل کې نه نو دوی دی په خپل کوټ باندې دی ول تابع کړي او څنګه حق انده بل ولې دې ولې تبا په واو قسم دې کتاب دې خواهشات دي على سبيل فرض و الا فلا غره مخ کی تاسو این یاد دے امور احتمالیا بکیگ او یا نا پیغمبر فرار کی داری جو کیگی با تو بتا بیش انا فرض کا لو کا پس تا انسان اگل دا ایم این وحی انکا اذن تو پا دی وقتی لبن سوالیم خام پا رسامیان پا دی که انتہائی دا مبالا رہی دا قسم ام پا دی خوری واللہ
او لام پکې تاکید د پاره ګوره او انک بجوره ویغتا او ریما او الذين اتيناهم الكتاب اذن جو غیر من الكتاب یعنی کو پیجنی پیغمبر پیجنی قران پیجنی تحمل خبره په تحمل کې تحمل دی او سو په رسول ته راځي ټول خبرې ولتاي کما ایکون ابنا مملکتن چې خپل ځامن پیجنی دا د نماځمی د پیغمبر پیجنی اته زویه خو بنی ادم دی پیغمبر باندې او په صفات کې پیجنی دا زماز اگر چې پیدائش په لاس معلومات اشاره وي خو ظاهر خدا کا زویه لیکن نو تحویل تم ویلی شي پیغمبر تم ویلی شي قران تم ویلی شي ټول یو بل مستغلی وان فريقا منهم لتون حق خام خیر ډله په دې کې حق پټوي او هم يعلمون او دې پوي نک یعلمون متعدیکه نو دا عربی او عادت ته متعدی یو متعدی یعلمون انه الحق اکه معلوم غیر لازمی کې فعل متعدی لازم یعلمون خواندان دایم هم دي دې که سوچ وکړ پوي الحق اس دا خبره کو الحق دا حق لام دا حق یا طول حق جنس حق به رب ربنا نو دا هم پکې دن نشو دا خبر حق ده او ثابت ده رب دا حال موکر شي فلا تكون وی پیغمبر تا او ری ما وتا ما کې کا تو اے پیغمبره اے کلمه اے مخاطبه شک ظاهر کی هغه تشو او پیغمبر د خدای توقولش دي اړي منتا خبره پوښي خبره محققه ده یا خبره امت ده او چې امت ته شک مګل څه مطلب هغه دلایل حاصل کړي چې باندې شک دي ولکل جن ولکل د استاد امت د هر یو د پاره کجنوبي دي ک شمالي دي ک مشرقي دي ک مغربي یو جات د څه ورشي استاد امت ته مشرقيانو د پاره قبله ده او مغربيان د پاره قبله ده د جنوبيان د پاره قبله ده د شمالي یا ولی کلن ده هر امت تفارا چاد ده امت ته یهودیان ده فارا نصوارا و ده فارا مسلمان ده فارا بجهتون یهودیان و ده کلن ده مضافون لے چه تنمیم پی دلائت کرده و ده هر یوتن مول عرون که ده وجه رو مخوی اول ها مخوی سادی عرون که ده خپل مخ ده آخر ده نصوکو پستا بیتو خیران مخکیوالی او کئی نید پس تبیخ الخیرات مخکیوالی او کئی نید فبادی و یهمونی ما بیسیر ساعت دارین من استقبال به قبلی و که عام خبر استقبال کی نسی وکا پنور دمو اوز دلتا خبر خو عام اشوا به قبلی مثلا پکی دار اشوا خیرات نیکی تاوی تا امام شافی رحمه اللہ پکی دا مثلا کئی چی موز پا اول وقت کی وارد دیری مسئلی نیو پکی دار احناق وی پا هر مانزا کی اوستو قول غردی پا هر مانزا شیخی ما خان تی مستثنا آغی پا هر مانزا کی اوستو قول نمخی قول غردی او پا آئی کم کل پا کما سپخین دن نکو کل پا کما نکو اختیار مسائل پا کما سپخین بس تبر خیرات آغی دیر استلال کئی منگم استلال کئی او نوری خبری پاکی میری دلتا پاکی بعض علماء وائی نوری خبری میری ہر سرد اخبر نیکو تشروف پار سکی دین کی پار سکی پس تبو خیرات مخیوار او کئی این ما تکون کم زیادی جتاس موجود وی یا تیبی کمون باوز دینا کدھا قیامت خبری کو کم زیادی چیئے بداری آپ چھے دغر پساریے پزمکائے اللہ با قیامت کی محروس کی یا اینا ما تکون مصلینا کم زکی چه من گزار گئی یا اتی بکم اللہ اللہ با تاس راولی نستاس منزون براولی تل بیت اللہ تب کردی دا تولی که رشی یا بموفات کی یا منزون او این اللہ علا کل شی قدی اللہ پا ہر صداقت درین پدی انتا قرشتنا فمین حیث و خارشنا کم مقام کش دووتی فولی وشکا وارا مقفل رمشت حرام وإنه او دا استقبال یا دا مخارول ثابت درستان او ندی اللہ بی خبر لا غیر تاسو عمل ومین حیث وغارشت کم زیک اشتووتی وغارو اخبال مخترد مسجد حرام وحیث ما کنتو بولو لکم سترو داوی دا اللہ یکم الناس دی دا پارا اس پاکی دشی دخل کو دا پارا حجتون دلیل
إلا الذين ظلموا منهم مقفتهم ظالمان قلت بيا خبرك يو ظلمي مخوارا نبياوي مخوارا نبياوي مخوارا ولي مدير علماء خدا سوي لك عبد الله بن عباس وغيره شون كذا أول ظلمي اول نسخه خبر مؤكده چې کېږي چې خلق په بیا خپل دي خو تاکید کوي چې واړه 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 تاکید بعضی وینا حالات بدل که جمعات کې یې د مسجد حرام کې مخ واړه وا که مدینه کې یې مخ واړه وا که بهر کلو کې یې مخ واړه وا نا ککلی کی مخواڑا وا کپ سفر کی مخواڑا وا ک جوڑے تنا جوڑے مخواڑا وا کورتو دی سوک وینا واڑا و زکا استا خو خدا قد نرا تقلب وجهک بالسماء لتا وی مخواڑا وا ولکل امه ولکل وجه وار ولي وار ولي الله يكون الناس عليكم قول شيء دلائل مختلفه خبرها هملا وتاكيدا خبرها خبرها مختلفه دا كليكي مخواره و دكل نبهاري مخواره و لركلكي مخواره كليكي مخواره و قبل كليكي مخواره و كفر سفر كي مخوار مخواره و دكستار غواري مخواره و دارو مدان جات مخواړو د خلکو د پاره اعتراضات نه جاره کوم چې شو کتابونه کوی دا قبله بدا یو دی بل رات مخاړه نو عیله مختلف شو نو دا ټول خبرې خلکو کړې الا الذين ظلمهم مگر هغه چا څوک ظالم دی دا وی حضرت پوری اوس ظالم چې ورته حجت یې ظالم خو دې ته چې بیا ځای کړه کې کنه حجت نشي عدل ته حجت یې حجت خدای ته وایي نو حجت به هومي لو ان مالک چې حجت شته ا بیا ظالمان او ظالم حجت نه لري ظالم او حجت وایي ما اعتراض نو چې دا ته ځینو دلته بیا حجت په معنا د څو چې حقيقي حجت په واقعاتو کې او که اصلي دی او ته حجت وایي بیا ود حقیقت او د مجاز جمع وشي چې حقیقت کې حجت خو حجت توي دی توي او مجاز کې اسی شبهه تم ویل شي چې مناقض مجاز او کېدی شي اعتراض وکړي چې اسنا منقادر ده الا الذي لكن الذين ظلموا منه فلا تخشوا ظلم اسو کو حجت او تزکا وایو په معنا د احتجاج او د اعتراضات او ځسه نه نه چې حجت ته احتجاج پر جګړه به ختم شي کله شوافی خبره کنه جمع ده حق مجاز کې دی شي یو حقيقي حجت ته موږ ته ویل شي او مجازي ته موږ ویل شي او تاسو په چته علم اصول وای په اصول کې موږ سوال هغه ته موږ شوبه وای موږ دلایل شروع کو چې علم اصول کې دلایل دا دي بیا سوال شوبه هي فاسده د مخالفي هغه ته موږ شوبه وای دا هم پکې وای چې اسلام خطر شي ان الاسلامون هم اسو کوئی دا اسنا متصل را او دا سی پا تخیل کی دا تخیل پی جن اتخیل دی تا مبالغ ہوئی ظالم حجت نشتی مگر ایلا چی اشتے خوشتے اشتے پا دی مانا چی پا نه حجت غیر حجت ہوئی کن دا نه حجت نم خوشت لکہ دا عربی یو شیر دی غیر تمنی اسنا متصل را ولا عیب فیهم غیر ان نصوبو پدې خلکو کې څه کمې نشته مګر لکه څه غوښته کلي نن په هندا مې قرایل کتابي کندو کندو شې د دشمن په حال باندې د دشمن په حال ټول کندو کې دلته کمال دی نقصان نه دی خو دې نقصان کمال ته هیڅ نقصان وې وای دی نو حجت بنای مگر دغه ظالم حجت ته حجت وای مشته اګه واقعات وګورې مشته دې ته څه وای مبالغه خبر په پنوای کې نو سم انا افصح العرب په ټول عربو کې زړه دې اوسي به خو پوجنګ په اول بل ده اني من قريش مذهب
فمات یو کمیشن سا نکه قریشیت کمی وین خویه نکه کمی ده نکه خوبوتا تا کمی وین کمیشتی که دا دشمن پا احلو بانده تو اکندو که دل کمی وین دا کمیشتی او دا کمی ده نو علا با کمی پیدا که ایچ خوبیتا کمی ایچ خوبیتا کمی بس دا پا کیا لوقت نو حجت یا اسلام القطیع یا متصل دا و حجت پا من احتجاج او یا چې کوم دې مبالغه تم خبره کوله مبالغه مطلب دا چې غلط حجت ته حجت وې ما او دا مبالغه مطلب څه شو چې حجت نشته دي مګر که غلط حجت ته حجت وې هلا تخشوهم مې یې د دینا د دین په معاملې کې ولیل انهم لا يقدرون على نفع ولا ضر ان فائده ورکول شي تروا واخشوني ما نه وې د دین په معاملې او بیا به ورسو تقییل لان تدخل من التقاها مسلیه بیا رازی حالت اکرام مسلیه بمرا لینا قلی تجوال ولی اوتیم من نعمتی علیکم مخواروی لی اللہ یکم مخواروی لی اوتیم من نعمتی چی خپل احسان دربانی پورا کرما چی قبل امس تاسو مکمل شی ولعلکم تحددون او دید فارا چی تاسو لاغو لعل ما نلکیشی جامع لیتش ولعلکم وراجینا ان تحددون كما صلنا فيكم رسولا منكم كافة تشبيش نعمت بركم لك سنتي ما بتاسك نعمت برك ربي لأتم نعمتي عليكم إتماما كما أتممناها كما أتمم نعمتها بإرسالنا فيكم ما بمستريك أو كافة تشبيك أو ألت نعمت شو لقبلي بمسالك أو ذلت رسول بمسالك إتمام بنعمت شو كما أصلا تان او دا الا چې دا موږ کوم ارسلنا فيكم رسولا دما قبل سر الله وقبنك لعلكم تهتدون كما ارسلنا لا تبشي اكو وقب كوم انا ما يقدر يكن يا واه كما ارسلنا فيكم رسولا منكم من اخره ويزكيكم يفسكم كما ارسلناكم یاد نکئی لکه سنچی ما تاسو یا کری پا ایسا جنما فکر ماسا من تا بوقع فکی نو کما ارسلنا کما اذکرناکم دی ارسالنا فیکم رسولا منکم لکه سنچی ما یاد کری پا دیچ پتا سکر ما رسولی لگے ما قبر سر لگے کما ماسا ادی وجن کل پا دی آیاتون من الاراشی مخی سر لگے کو رسول لگے کو دلا مانا دا چیو نبود رہ گئی دلان رسو آیت تین ودریگان آیت وی ودریگان او دا آیت رسو لا دیکن ودریگن هم نو ودریل پی جائز دی او دا ودریل پی مستحب دی گوره مختی و ظلم خبر کریم دا بے یقین قلی پی عمر اللہ پارا آیت وقت کو او من کم بار استاسو دے بنی آدم دے بنی آدم دے استاس دا خاندان دے او کار ایسا دے یتلو علیکم آیتنا دا پیغمبر کار قرآن مستدی بار بار بغوی پیغمبر کار قرآن مستدی او دن پوتن کی کوئی قرآن مستل دا دیس پکوانی یتلو علیکم آیاتی ویزکیکم او تاسو پاک کروی بیایو خبرکو مخی اوزل تیر شیر سی آیات اوز بیارا فالتی یزکیکم یو دیر آگئی اوزل تبر التو یعلم کتاب او الحکمت او یزکیکم دلتا ویزکیکم او یعلم کتاب نو تزکیه مقدم ام دا تزکیه مؤخر ام کدا قصد او د ایرادی خبره کې دا کتاب وته ولي خي یو زکی کوم یو زکی کوم اصل مقصد خدای یو زکی کوم اکه عمل ته ګوري نو هغه يعلم الكتاب والحكمه ثم يزكي دا عمل په لحاظ ته واستیدا او دا قصد او ایرادی په لحاظ سره خي تاسو کتاب او حکمت دانایی فقاحت دی ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون خيط اصبح خبري تتاسو كنا ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون اذا غير لا سوى دوحينا بلا النهر زو يو بلا خبركم زمن رونا فلي وتلكي بريان فسورة النساء كبرازي وعلمك ما لم تكن تعلم
الله تاسو ته خود له هغه خبرې چې پته نه کوي کلمه ما عامره نو علوم ظاهريه او علوم باطنيه او علوم شهاده او علوم ټول پکې ورته ما كان و ما يكون ما كان و ما يكون چې سدي او سو کلمه ما عامره نو ورته ما يعلمكم ما لم تنتهوا مسلمانان مخاطب ويعلمكم ما كل خبر كلمه ما عامره نه موږ ټول عالم الغيب سوره انعام تبلات سم يهود يا مشركان مخاطب خي الله پاکو تصور توائي ويعلمكم التم يعلمكم ما رازي فذي پوش في الله كتاب لنا كل من دل كتاب اللي جاء به مصفد غلق الغلق ويعلمكم انتم يهود موقع باني فما هو جوابكم فهو جواب کته انا دلته یو تاسو مې مدارته بل مې دا څنګه خبرې کوي چې کلمه ما عاوا دوتو بیا په کلی دی په یالنه مولانا تغلی کی د لال تر کې دی من کې وایم دا ادب مستاز دی ایزا زری سبن غوی یو سره بل توینات ما فعل ابوک بحماره بحماره قال باعه هغه ته باعه مو باعوا ما پالا بای زما بدی باقی چلی سارا بابا دیتنی زیب رکی وزما دامی زیب رکی نو مطلب داری کتا آم کینو دلتے ما آم کا کنین بیاو کتے دلتا خوتی امور شرعی مرادنی میں خو امور شرعی کن خبر اپنا گیا رکا نو تا یو سے دلتے یو سے انتا بل سو داسی دلتی کو کشن ویو حال لکھون حقا خبر دین چی تاستا خبر کرو چی اللہ تعالی برکو فس کرو نو یاد کی مالنا اذکر کوم زو تاسو په دې وخت کې امام رازی په دې وخت کې تفسیر په پرې شوکانی دا د شام کې چې بس څومره ترجمه په دې نه کوي نه کوي څنګه نه یاد کوي ټول په دې نه کوي دلته خو لاندو ویلې بي طاعت قلبا وقالبا یاد نه کا پتا به دا ری قلبا فزلو وقالوا فبونا په یو مو ذکر باللسان دا خلی بیانم پکې دننه والقلب والجوارح په خلی بزلو پاند فالاول کما فی المنتخب الحمد لله سبحان الله الله اکبر قران الله دویم بالقلب سوچ کو په هغه دلاله کې شته مکلف کړي تات د وعید او د وعد راغلی د الله صفات او اسرار دریم بلا سکو فالاعمال طول جوارح مستعمل كذا الله اكبر نور يا دوام سن خفي شرعت بقول ده سمعت بس يا دوام بجمد دي والله كده وانا او لا اله الا الله الله اكبر شركا في غمر خدا سن روان دي په يوم راكي روان فصفط شي خلق رتو كيجي سو الله اكبر كتا كان شي سبحان الله ايها الناس اربعوا على انفسكم فذان آرام رو فإنكم لا تدرون أصم ولا غيب أنا كن دي الله نغافلين أغا الله تتوفت وعاك استاذ دوخ جدنا دوخ دا فرد دي دا دي راتم غريب دي ونحن أقرب إليه من حمد وريدنا نسل جل واسم كن سلعي نسل دا چغل غائب نسل من چل الله نكون دا نغائب نسل جل واسم أنا عام كبا يتوينا وشي قد ربكم تزرعوا خفيا إنه لا يحب المؤمنين الجهاء الذاكرين بالجهاد كما يقول الجرائم الرات من اصوات من الطوع فخبر ابو سن ذات دي خبر يا الله والله سبحانه كده بس تاريخ خلاف كده اصل شيء فك الصحابه الكرام استاذ پیغمبر دي شاگردان صحابه دي اي سن كار كده هم تقصي كوا اذكركم زبريان او دي الاول معنا مشاكله ثواب دركم واشكروا لي احسان زما یاد کړئ شکر زما یاد کړئ ولا تکفروا نا شکری وکول چې واشکرو ولا شو نه لا تکفروا پکې دان وکړو چې لا تکفروا غره واشکرو پکې چې امر په یوه شی د زیدی معنا شي چې نه هر یوه شی نو شو نه پزې دی امر تاکید شو ها واشکرونی واشکرونی ګویا ته دوی وی ولا تکفروا ولا تکفروا نا شکری مکوي نا شکری مکوي شکر واسي لا شکری مکوي بیا وای نه شکر مکوي ذکر شکر کوي
يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه. اوس دا ذکر شکر ولې پکار دی؟ مدد حاصل کړي په صبر، ځان کلک کړي په ذکر، ځان کلک کړي په شکر، ځان بد کلک کړي په طاعت. صبر مخکې مو ویل په طاعت الله کې صبر کړي، په معاصی الله نه هم صبر کېدی شي، والصلاة په مانځ باندې تخصیص بعد تعمیم، ځکه چې په دې انسان الله ته ان الله مع الصابرین، الله د صبر کوونکو دی په خاص معیت باندې مدد کوي. دا علم په لحاظ نه ورته دی، دا قدرت په لحاظ نه ورته دی، خو د معیت بل عون. اوس اعتراض بیا راځي چې سړی ولاړ او صبر کوي او میدان کې ولاړ خو دشمن به یې مړ کړي که نه؟ ولاړ مو وایه په بار د هغه چا کې چې قتل شي فی سبیل الله په لحاظ فی طاعته دا فی په مانځ لاندې کړه و الی کلیم سو ته موای اموات هم اموات مو کله قول سي بل احياء بل كفن بل هم نو بیا سن شله غير ذي خنو خري خنو سكي خنو ولكن لا تشعرون لكن تاسو بينه په لا تحسون ولا تدركون ما حالهم بالمشاعر فكذا حالات تبرزخ دي لا يطلع لها ولا طريق لها الا بالوحي اغه په وحي معلوميږي په حسن معلوميږي مداري پورا بي زاي پورا اوس د دې ځوان سمه شاخ وی لار مونږ ته دې تم جون گمراه دام چې شاوینا یا دول بمانا دا دیدی ذکر جمیل لے خیا دا شروع شو دا دوار توجیحان تفسیر موردی هم دا چاند نقل کردی ما موردی روڑی رای لیکن زی پی رکھ کری زی تدویا معلوم المانی خیر دردی پکرون خیا داشت بے پادشی خیا داشن دام ویلشن او دام دا جو گمران ندی پنی غلر روان دی و دیوی ندگا نرہ سو امواتن و انکان اسامو اجسان موتا بنهم عند الله احیاء النفوس یو ترجمه خلاش یو روحو نیجن دی درم انهم لیسو بی الزلال امواتن بلن دی گمراهان دی بلن بیتوار و مدار احیاء و من کانا مایتر احیاء انهم لیسو امواتن بین اختار ذکر عند الله و سبوتی تاجر ما وردی لو سو نبو خود دیو ایلا دوار ترجمه کم دو دی وزاها بعضو الى اثبات الحیات الحکمیه یما نومی ذکر جمیع السن لیکم عربی العلی حلکا خوزان الاموال والاموال حلیوی د مالونو خزانې د چاتریو هلاک شو ول علماء باقون ما بقي الدهر اعيالهم مبقون واثروا في القبور علماء شته زمانه څومره وي اعيان د هغې نشته وي آثار د هغې په زړونو کې نه وي مات عبد الحي ولكن لم يمت فيضانه انما مات المسمى واسمه ما لا يبلغ اسم وي مراد د موت او حيات نه گمراهي هدايت دي مړندي گمراهان نه دي دی ولا اخفا دا اقوال سوا دا اولینا انتہائی کمزور دی بلکہ باتی دی دا خویا باتی بار تقدیر دام پر جو آئے دو قسم اجوان یو جن دے روحانی و جسمانی دوار اور یو جن دے روحانی دے و جسمانی دے روحانی والای اکثریت پر قائل لے چی جسمانی روحانی دوار اور لک علماء پر قائل لے جسمانی دے روحانی دے دامی دادا نووی دی او دیوی دا لک خلق او بحر رای بحیتو ای چه نا لک خلق نووی دیر خلق وی روحان دی او لک خلق وی روحان دی اسمانی دوار دل تلیفی وزا بلغو نیر روحان وفی نزغلائی برا دی وفی البحر ما نقل بی 448 اکس زالی اکثر علماء حیات دی روح دی دا دل سر و بعض علماء نا حیات دی دو خبر شوی روحی و جسی دوار دی او که فقط روحی دی دی اکثر خلق وی دوسی او جسی دوار او بازی او بحر والی چه اکثر وی محالی او زفی پخفل امن کوئی کم بلکی زمان پلی دقا بل طرف آگا او پدی وقتی تا سو بیزاوی یا مدارک مطالق ہوئی ناغوی ارواحهم خبری پا ارواحهم ابن کثیر مطالق ہیں ارواحهم خبر پورا نزدہ چکتے مطالق ہیں خبر دا ارواحهم اگر لابنی پر این بحث کرو روان مخواب پر ایخو دیدنانا خواب اسی خبر اکو دعا
دوباره خبر کړو که خیم چې تاسو خبر شي. ان الشهداء في برز احياء يرزقون كما في صحيح مسلم ان ارواح الشهداء في حوادث الطيور خذ التصوير روحه لو بشنو ورغان بيرسو في الحديث الذي روح ده مسلمان مرغره سريق بون ده جنت كه حتى واپس کی بدلتا نو دلاب کی چان ماندار دي اگر شهداء خاص شي فذكر بالقران تشريفا لهم وتكريما وتعظيما 197 صفحه ابن كثير اور 426 صفحہ کی بیان نقل کئی ان کی تفسیر ناقیم معلومی لأنهم لن قتلوا في هذه الدار فإن أرواحهم حية مرزوقة في دار القرار کہتے ہیں انہوں دار کے جون دی قدر اور عزق ربل چاہنی سے شکر اندام پاکی ہو باہر تقدیر داغ یا روحانی و جسمانی دوارا او یا روحانی فقط جسمانی بدي وقت ده حسن بصري او ده مجاهد اقوال تشكو سروحنا اجسام جواهر اعراس بدن لوشو روح شده اس داغين فتحطاز شو دام يو اهام مسألة بدي ما الخلق بحثونا دي اوزن بدي وضن كي لا قبر پرسي تولا دين روح شده دي اندين او اعظم دين ايو حديث بكي شارح کرن الا ان اولياء الله لا يموتون دا یو حدیث دی چارخ کرے بل ينقلون من دار الفناء الى دار البقاء من جوار الشیطان الى جوار الرحمن وكما قالوا فکم کتاب کی دی وسوائی اگور دا شوی پسی پسی رازی او کل کل سی بانی میزا مندی او کل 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 مندی او مو کل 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 نو دا قسی او خلق کل دا دی کتور لیکن اختلفو مراد بالجسد خیار لري بیا بیا نه مخه دا جسد خلاصه تاسو نه قبر تراشین قتل سره مرش او الله ساجز نه چې بدی بدن ټوټي ټوټي کی خص پیدا کی درا لکه مونږ یو دې کوي په ځمکه کو خوځي کی نو الله دې پکې پیدا لکه حدیث کې راځي مسلمان چې مرشي دا غلا قبر چې کولاو شي او ورته ودشه مخینی لکه برزخ او بل برزخ دې کنه اسوک وینا دا ټوټي ټوټي بل بوټي ور پیدا شي دماغ په شکل باندې بوټي بدل شي ار واحد شهلا په سوې تو هر خوذر معلق په خپل جنت حتی چې واپس کې الله قیامت کې او دفر معارض دي هغه چې امام مالک او احمد بن يوسف او نسائي او ابن ماجه ان کعب چې روا د شهدا او په خیر د مرغان شو کې دي سريږي انا حدیث چې مسلم لکه په صحیح مسلم کې دی موصول نه تر اوسه په دغه دلاري په جزو د مرغان شنو کې سړي بولو جنت کوم لیک چې وی راځي چې شوطه غل عرش ته لکه اجواب یو حاصل دا لاغي تسایو شو کړ موږ ته داسې وایي دا خې دي په وخت کې نه مرغان دي دا په اسو کوی نه بلا بوټه دا نام پکې نه خرڅې د شیګان حواله ابو جعفر اگر وایي چې دا بوته نه بنیا دم دا زید دی کنه فقط شي دا زید کنه بل بوته پیدا شي پای اګه تو سویناو کې تاسو په تناسق کوی په تناسق دی نه دی اندوانو کې یو مسله دی اندوان یا بل کې یونانیانو چې انسان دنیا کې خري نو چې مرشي نه بل بوته پیدا شي پای کې ورته شي هغه خو مالدار سړی یو خوراکونو سکل کوي ګرځي او چې ناکاره سړی نو یو غریب سړی په بدن کې وردن نه یو ډېر تکلیف مومي دا خو بارزه دا خو مناسخه وي ما دا مناسخه نه دا به الله تعالی ویلي کوم په قیامت کې دا انسان دوباره ژوند کوي هغه خبره ده مو قیامت کې شته لازم تراس بیا ورواد شو دا هم دا غیر تعلق د نور عام مسلمانانو نه سوا دا دي عام هم شته خدای زیات تعلق د نور ما سوا اخیر کې وای چې روح په خپل باندې په شکل د بني ادم دی نو دا هم ویل چې روح په انتهای له طاقت کې دی په قوت دي شته ځان ورته سي په لکه څنګه چې حضرت جبريل راتلو په صورت دی هیکل دی دا روح په خپل شي د بني ادم په شکل هر چې دا وای نه دا چې دا بوډه ژوند دی دا ټوټه ټوټه نه نو خپل قبر کې او ظاهر کې روان شي را اجزا خوار شي دی هر اگر چې الله د قدرت نه بعید نه لیکن سحاجت تیری تھا پلے کے سب غورا والے دے بلکہ دا کمزور ایماندار ایمان کو دینوں کی شکل پیدا کرو لی
خلق بوئی دا سڑی قمق اللے گو اللہ موٹے ٹوٹے ٹوٹے دے پر ایک جن دے اپنان کے دے اب آگا چی نقل کی گی چی واضح خلق کوئی پلان کے مرو سو سو کال پس مولی دو اوی دے بے دے دے دا حیان دے بیان بے رکھ دے قابل اعتماد جوائے دے دا دے گھڑی اوڑی خبری حدیث خرافی دی خرافہ پہ یعنی یو سرے ہوئی پیمس مدمانک پیران تو اختوالی آگے ناشنان شاقیسیب کے خلقوں چی غلط خبر دا خرافہ خبر دے او نشتی پایت کی حقا چی مرگ وقت نسبت دے شئی دکا چی قتلو ویلا قال له من يقدر بسبيل ما تو نعذور يكرو شي روح يتري ولكن سرغاقين ده نور امر پوشان دي قدي وخي مولانا مولي ده امر ده مولي ده امر هيبت ناك تكي عمر يوتا ده كان موجه خلق يري هيبت كده نسا كي نور واقعات كي يو قدر ده ويو اسحاق روح يروح دي نس ندلتا دجوان معنا ما اوكلا يا روح او جسد غوالا يا فقط روحاني دو خبر شو ده سنيا يا ده ذكر جميل دا جوان شو او یا ہدایت خدا دوڑا خبر روح المانی غلطی کری اگر سما تصویر نہ کرسی بیا چی جوان دا بدن نین سنگ بدن دے سو کوئی داگا ٹوٹے ٹوٹے نام پاکی قول لے خودے ویدہ بعید نو یا پاکی داگا صورت مارغا داگا داگا بدن شو کتے وی حواسل دے تو میں داگا حواسل موتا حواسل کر نو داگا مارغا ہے او یا پاکی رسی ہوئے چے روح حالی جوان شو چا پاکی داوی دے سیو بلا بوٹے پیدا شو کتے وی تناسون وی تناسون بالا تو چی مجھو قیامت کی دوبارہ حشر نہ منائی مو گمان اوپر دا خو یو زمانہ دسی بلے دشی نو کرا خدای دا غوائی شامی وائی با شامی کی ومدا ہوئی پا قبر کی بندے دو مرج دے تکلیف محسوس کیا دو مرج دے آرام محسوس کیا کتا سو مسائر لولے ہم بدا قصی ہوئی کتا سو کتاب مرد دو آسی نشی گردی اور گردی کچھ ہوئی گردی اور چھ احادیث تی مطالعہ کری وی اور چار سو چیا چبی سو نفدی کے محسون کوا صحابہ کرام وائی یا رسول اللہ مونگا چې وفات شي دي کنه به مونږ ژوند کې درو الله یو په سره کړ کوم دي کې شي اوس کوم دي کې شي